ده حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے دے فرمائے چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ رضی او فرمائل چھ سوک ما تے دی خبری عہد کی ما سر وعدہ کی بھی چھ دے بعد اللہ دے بندگان نخپل حاجت نغواڑی زدت آد جنت زیر زمانت ورکوما ثوبان رضی اللہ عنہ ویلے چھ ما نبی علیہ السلام تا عرضو کو چھ دے اللہ رسول جد عہد کوما رایو فرمائی چھ بیا دیو جنازه دی ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ دا دستور و دی عادت و چی اگه بچا نچین وخترو دی حدیث روایت ابو داود شریف کړي محترم مسلمانان ورونو دی حدیث نه معلومه شو چې څوک خپل حاجت الله ته وړاندې کوي الله نه غواړي خپل حاجت د مخلوق نه غواړي نبی اسلام دته د جنت ضمانت کړي دی چې دا بسړي به جنت ته الله داخلوي نو راځي چې اسمه استاد قاسم داخله را چې پیدا کون کی اللہ دے مل کون کی اللہ دے رزق ور کون کی اللہ دے غریب غریبی راوستون کی اللہ دے مالداری راوستون کی اللہ دے شفا ور کون کی اللہ دے مرض راوستون کی اللہ دے دا ارتس اللہ مخلوق دے و اللہ ایزی مواری کلی دے رزق نرازی چھ منگو تاسو دعا حدو کو چنن نباد با چز منگ سو زورت وی دا با اللہ تولن دے کو اللہ نبی وارما دا اللہ دا مخلوق نبسوال نکو ما دا چا در تبا نبو درگی با دا اللہ در تبا لاسو نپورتا کو ما نبی علیہ السلام دا سی سڑی تا نجنت زمانت کڑی چاگا خپل حاجت اللہ نواری اللہ نپورا کول واری دا اللہ مخلوق نسوال نکوی دا اللہ مخلوق تلاس ننسی نبی علیہ السلام دا سی کستا دا جنت زمانت کڑی بی حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ را پاسی گیو نبی اسلام توئی چی حضرت زد وعد کوما زد عهد کوما چی چانا بسوال نکوما او دا مرگ وقت پر بی چانا بسوال نکولو نرائی چی منگو تاسم پدی حدیث مندی عملو کرو محترم و مسلمانان و رونو تاسو تا چی کم روزانا دا حدیث دا مفهوم رازی نو دا مهربانی او دا ثواب لمخی نور مسلمانان تا لیک دوی او شیر کوی والسلام د دیوبندی مسلک حنفی کاروان استودیو لخوا وړاندې کیږي.